امریکا او نور نړۍ تر ازوده متحده ایالاتونو له منځمالو ټاکنو یوه اونۍ وروسته جمهوري غوښتونکي ګوند 213 څوکیو په ترلاسه کولو سره د استازو په جرګې کې اکثریت ترلاسه کړ. د متحده ایالاتونو ولسمشر جو بایدن جمهوري غوښتونکو ته د دې بریا مبارکي ورکړې او زیاته کړه چې غواړي له هغوی سره همکاري او د امریکا خلکو ته خدمت وکړي. د جمهوري غوښتونکو دغه بریا څه معنا لري؟ زما همکار ایوب خاورین راسره دی او د جمهوري غوښتونکو د اجنډا په سر چې کومې موضوعګانې دي په دې رڼا اچوي. خاورین صاحب ستړي مشه او مهرباني. ډېره مننه ښایسته جانې. بلاخره دغه یوه اونۍ وروسته د ټاکنو پایلې القلن هغه په ظاهره نتیجې ته ورسېدلې. جمهوري غوښتونکي اکثریت دي. د استازو په خونه کې د سنا په مجلس کې دیموکراتان 50 څوکۍ او جمهوري غوښتونکي 49 او یوه څوکۍ هم دوام ځلې ټاکنو ته چې د 6 دسمبر باندې کېږي په جورجیا کې. په جمهوري غوښتونکي اوس هم هیله من دي چې په سنا کې به 50-50 ته اقلا ورسېږي او چې کله دا 50-50 شول نو د دواړو ګوندونو ترمنځ به کمیټې سره تقسیمېږي. خو که چېرته د جمهور دیموکراتان هغه یوه څوکۍ هم وګټي نو د سنا ټولې څوکۍ به دیموکراتان رهبري کوي. د استازو په خونه کې جمهوري غوښتونکي خوښ دي خو اکثریت یې هغومره ډېر نه ده چې دوی یې تمه کوله. کیوین مکارتي ریاست ته ځان نومولی ده خو د دې پریکړې د اعلان سره 10 جمهوري غوښتونکو د هغه مخالفت وکړ. یعنی جمهوري غوښتونکي به په خپل هم د په یو نظر د راټولېدو د یوې لوی ستونزې سره د یو لوی چیلنج سره مخامخ دي. په زمن کې جمهوري غوښتونکو ته دیموکراتانو البته چک شومر جمهوري غوښتونکو ته مشوره ورکړي چې که تاسو د ټرمپ په لاره تعقیب کړه په راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کې به مو حالت ډېر خراب سي. نو دغه عمومي هغه ده او په اجنډا کې هم دواړو ګوندونه په پیل کې جمهوري غوښتونکي چې په ډېر انتقاد کوي او په دا به څېړنې به کوي د افغانستان څخه د ځواکونو د راایستلو موضوع ده. معلومات او اسناد یې غوښتي دي او چې هر کله کانګرس فعالیت پیل کړي یا دوره پیل سي دغه به د خبرو په پیل کې وي. دومه موضوع ده مهاجرت ده چې په هغې هم جمهوري غوښتونکي د ولسمشر بایډن په تګلاره ډېر انتقاد کوي او درایمه هم د ولسمشر بایډن د کووید پر ضد د مبارزې تګلاره وه چې هغه هم یو دلیل جمهوري غوښتونکي د انفلاسیون یا د بیو د زیاتېدو د اقتصادي وضعیت د یو څه خرابېدو پړه په ولسمشر بایډن اچوي. مننه خاورین صاحب. په خاصه توګه د افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو پر مسلې به خپلو رپورټونو ته دوام ورکوو او دا چې دوی دا څېړنې څنګه پر مخ وړي دا به خپلو قدرمنو لیدونکو ته وخت په وخت خپل خبرونه وړاندې کوو. ډیره مننه له تاسو نه. کور ودان.